وزيره ولا ناروخ. برادر سلطان برادر ماجد ما شرط تو واجد ويلكم ترى برو. غلطه ترى له. السلام عليكم اشنا سنج يا اخي ياسين سلمان قربان شم اخي اخي دغا دغا هلا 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 شادي تشو شادي تشو خسرنا خسرنا دفتر قومي غتو كدا. سلام سنج وعليكم سلام شازيب خيمه ډاکټر کوم می ګټو سکرین ریکارډینګ در کوم بچی ټیک ټاک لبی ور کوم نه دی پریدم وره کومړه زمون په شرم سو ډبل ټیپ ډبل ډبل کوم می ګټو دې سر ناشته کنه ځکان ځکان ډاډای ما سره سوق نشته یو سلطان نه تاسو 24 ګړډ سر ناشته 24 ګړډ هاي واجدا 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 ډیر باندې ضرور واجدا سلمان سلمان برادر اند فاير انا سلمان اللي ولدي ما خسر ارتلالو هلا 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 شيبرت هذا شيبرت هذا واجد برو كوري شيبر لاي نشي خطا نشي كوري دكتور ماني بدل فلاش بيت كوما ندي بريدما ڈبل ٹیپ کے ملگرو ڈبل ٹیپ کے کنا مل ڈبل ٹیپ کے کنا لا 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 سکن وڑا بو سکن وڑا بو سکن وڑا بو سکن وڑا احسان ویلکم میرا یار آیا ویلکم میرا یار دغا ملے گی شاد دغا ملے گی سلمان دغا الک نور سوگ نشتا دا خدا مسلمان جدن تواجد سر پلے کی لا دغا دغا ڈاکٹر شیخ میں بیلو یار دغا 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 تا چوبي ګړم سر نه سلاس کې پلی کوي دغا وایم سلام مسکان خوارچا سا ویلکم ډبل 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 زه هیان تا سر نه سر ته تشکر درته دي سان ویلکم ډبل ډبل ټیپو ډبل ټیپو کې ملګرو سټین نه کاټه کې راځه سټارټ کړه کبه چاله کو دو پرسن لیدل دي ښه تم پي چوپ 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 سداد ویلکم برو زمره در بلم مسکان خودش تا کتا منگا کم رو دی دبل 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 او لاس کو تبلیم وست کمی یاو سڑی تر لائب شیر کو کنا ڈاکٹر ابیا بدی اسم پاتی نی گوره سلام سلام علیکم اسی دارم سلام علیکم گٹن دی دا کم زی لاری تا وای پایا عزت کی دا ریکارڈنگ بند کا اوس بے شعر کے استاد قسم وچ اوس بے شعر کے قسم میں اوس بے شعر کے واجد اوس تو ویا ډیر مننه تھینک یو خدا واجد ستا کا سو واجد ستا کا سو ها مونږ ساتو مونږ ساتو یاران ساتو ډیر مننه زړګیا شاه ډیر مننه رور واجدا ډیر مننه رور الله دی عزت او الله دی قدر او کا ډیر مننه ثانک یو ویری مچ اینڈ ڈبل ټیپ والام ثانک یو ویری مچ خوشاله اوسه ډبل ټیپ ملګرو یاسین او آل سو یاسین به ول دو تا ورسو ټینشن مو کو د بیلو والا به اوم در بیلو والا خو به اوم دغه کاما هغه خبره سو تا وي ها دا ورکه ا کا زیدا مالا مسکان ته پوسی غپ نه ولم کنه نو زه حقیقت خبره کوم مسکان ته اوسه بور چرته ماته یو ګل لا شن کړي د الله نه ویریګا علم لالا دی ګریټ نا اے ډاکټرا څنګه تاسو وی تاسو وی تاسو کی ریکارډینګ مو شیر کی صحیح ده زه به شیر کوم سم مشکل نه ده زه به درته شیر کوم اورګه اورګه ډاکټر نګاړنګ باندې کې څه کسان راغواړي ها وېما دغه یو بشیر کې به نور باندې شیر کې هدا زما صحیح ده مشکل نه دغه یو بدرته شیر کا ما بس دا زما داسې پوښې پنیشمنت شو زه اوکې دبل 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 سلمان علیکم سلمان لول دې نو ته لاړو سلمان باندې کنه